ויהם רב שומה, טבע שומה, ברבק שומה. ויהם סתה דרסה, סתה דרסה. ויהם נן דרי המוכנות של תאגי יכולים לרבו לו, אוכל סכם, תגיד אשתה. אמר, אתה צריך לאכול לו, אמר, אתה צריך לאכול לו, אתה יורת בי לגובר. דובר אתם וואר די צור קרי דובר אתם וואר צ'ה קלה ברא די מוזה פקין חלו דו חודי אחד דו חודי אמור חולים לוקו לוקו לוקה יום ג'דה זה בולי חולי קדרה צ'יטה אחי יבולי די חתם צ'יטה אחי לוחה המחה במקין חלי זמרה צ'יטה אחי יבולי דאחו בי למי למי דאחו בל שטו וואלו פה מה צ'י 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 Oh,
پتاکی خوب را طاقت دی ما زن سره نه شاگرد که زن سره بده شاگرد کم خود ما یو شرط دی شرط دی وایا شرط دا دی کنه چه چرتم خیراتی کنه ما با زن سره بوزی ستا شرط ما تا منظور دی خوکور دی کم یو دی آقا ونه دی تخکاری کم دی ونه لانده زمان کور دی بس سی میکو آونه میم سی که آوا کور اما زدنه زمان هوگیم رو بیمه نده خوری لی بیا با انشالا ملاوی گو بیمه می خیرات دا بوزی چه چرتم خیراتی ما زن سره بوزی سهی شو زن دیر زیاد دوگه شویم دا مخامق دروازه ده نا شویده با سخو با کاری کنه سلام علیکم جی وعلیکم سلام اسما وی زمون کر میلمانه راغلی دی هغه تنور ول نه دی هغه دکان هم منکړی دی ها نو ما وی کوي دور وړی دی رویس نو هغه میلمانو ته به شرمندګی نه بچو ها ها روټی پکار دی روټی غوړی ها دا دې راوړم آیا پاتا دی اوس ور دی کور ول دمر حق ورکی چې په تیر ترکاری ول عمر کې نو ډیر خون بو رونا دا دور اٹھے وی دامن راوڑے پرتی وی ویم ترکاری و در کروانو کنا غب دیم راوستیو نا ترکاری وا خواغم زال ما خام لے خیرا نو اس دام دے دا پدی بے میں گزارو ش او سم دلتا ورتا کینا ما تا کورتا می وڑا کنا ما غبلا بیرانو کی سکه سکه زن زن رو ده خویا ستا سخنو چو ماتا پتا بی لگیا خدا دی بی خوب باس از ویا اوس رو ده خوراک تبین نپری دی دادا چی مو خورا کرده ده سو مولا چی ده ده خورا زویا یا و رو ده خود مالا را که کنا تا خو طول رو ده پخلا بانده ورو مندلا کار می پنده که دی خوزا یا گوت منده بی دکشی ویم زویا زبا دوله که مر شما ویم دانی ما خود تیرا که کنا زده خیرا آغایم لوارا تیرا کرا ایلا بی پی یو غاخ گرم شو یو غاخ نانور غا خدا وی تو ده ساده نشی ویم شکن مولا ده غرک زویا دوانا ده لوارا تیرا کرا تو کنجوز سلکی پلارا ترتبی یو شل زلی ویلی چه گوری یو شل گوری اوڑا کور ترولا یو لسولو دیو بی زمان ده خیر سر وزی یو رز نیو با بکستان گزارا وشی هم شل بوری اوڑا خلی دیم نخو کی گی یا لا ما ده دیخی طول دمکی لسا لگا روڈا سری زمجی یو چاٹا یو بار مچوس کما چی طبیعت میں لکھا شدائی ہوگی انتا میں لکھا سرائی سے مزیدار ہوں کی تیرشی وای شایسته در تو وای چې د واده په باره کې د څه خیال دی واده ما چې څوک مې په قسمت کې هغه به راشي ما په ډورې کې غزه که نه امام په خپل خیال کې فرضي تصویر جوړ کړی دی که هغه یا د هغه په شان څوک هم مغې له راغلو نو نو څه نو څوک هم د خپل محبت په جال کې به داسې راګیر کوم داسې راګیر کوم چی نه او که ستا د آیډیل چېرته تا ته مخامخ رانغلو نو بیا وای د زړګي سره بهم راضي به راضي به او ضرور به راضي اوهو ته خو داسې لګیا یې لکه ستا آیډیل چې په دې دنیا موجود وي بالکل تا اورېدلی نه دی
وای چې جوړې په اسمانونو جوړېږي اسمانونو. بالکل مې اورېدلې دي او رشیام دي. خو دا راته ووایه که ستا نوم یې چېرته کباړي یا املوک ویل سره لیکلی وي نو بیا هم نو بیا هم زما قبول دی. نو ته به اوس یو کباړي سره ژوند تېرې. وای جانو بالکل به ورسره تېروم. دا خو د ښځې په لاس کې ده چې کباړي کباړي پرېږدي او که دغه نه بزنسمین جوړوي. دا خو ده. دادا سوکھا
نوی ما تا تا نوی ما تا زما دا خوبون شازاد ملا شو کنا تاو گورا دارا چا تصویر دی؟ بیم پتا نلگی چه دارا چا تصویر دی؟ خوم دا کسر وقتی زو پا خوبونو کی وینم خوم دا زما آیڈیل دی تا تا ما نوی چی ما تا زما آیڈیل یورا سرور ملاویگی ملا شو کنا خو اس دا پتا نلگی چی دا دی سوک بیم چی تصویری ملا شو کنا نو پتا بیم ملگی پکار دے خبر جی راشی لگ لاس واچو ایماندارو لاس
شکر دے کو شوم دی پرانی ز جانا نہ دوں
اخلا شنډې پرانیزه جانانا ما ته پوهېږه یو بسری ول ګرځې لری لری اخر ووایا پسه مانه دومره مروري داته مینه دا اشنا چې حرام کپمه زما خوب یار رشته خبری بان سرگ جادوگری ستا پا غاڑا کی تاویز ستا پا گتو ملغلری یار ستا تا غی ادا زمین اکرم پتا پختن یار اشتا زمین تا اوڑی دی یار تا اوڑی دی زمین تا اوڑی دی یار تا اوڑی دی چپی بل دے اور تسری ستا پا عشق لیونے وائی ستا دا عشق سندری یا توی دی ہر سبا یا توی دی ہر بیگا وائی دا زانا سردا زمی تا اوڑی دی یار تا اوڑی دی زمی تا اوڑی دی یار تا اوڑی دی ستا خوگی خوگی خبری دوان سترگی جادوگری ستا پا غاڑا کی تاویز ستا پا گتو ملغلاری ستا دغې ادا زمینا کړم پتا پښتون یار اشنا زمي تا وړې دي یار تا وړې دي زمي تا وړې دي یار تا وړې دي هه سره پوکلې خان نو څه ده ته دروغه دې سړیا اول سړی معلوماتو کې چې دې دې ګورې کې ورګي پخکړې دي او کنه کله شي دې په دې پکې اسم دومره تکلیف کو سړیا تی کې دا سره دوکا کړی دا ما په دې خپل ګونګارو کته چې په دې ګونو کې ورجې وي یاره هم دې ورجې مې دې یاره رمان دې بل چا خو خیرات نه دی کړی اے ستا دا پارا صرف او صرف ستا دا پارا زروزانه په کوټه او خېجم او داسې ګیر چاپېره ګورم چې کم ځای نه لوګی خېږي چې تا ته حل ویم خدای دې مان ته خیر کا خدای دې مان ته خیر کا مېما یو خبره درته کومه ګوره په ایمان چې کنه ډېر ثواب ګټي او دا د پروردګار په هغه ځای کې په کار راوله چې کم ځای کې داړه خلګي زوز داسې کار کومه کنه زه زمو لک سروی کومه چې کم ځای کې واده یا خیرات دی چې تا ته ووایم ګوره خبره خو وایه ګوره که چېرته واده یې کنه نو پسه چلتي زما په نامه باندې کارډ اخله کارډ نه د واده کارډ ګوره چې بیا لاړ شم کنه نو بیا خامخا به ما ته وریجې کړي ځکه چې کارډ به یې رانه راکړي همدغسې به کومه ورځه ما خپو کړی خان الله دې مل شه راشه لږ ما پاسو ښه ځه زه څه کوشش په خپله کوم کنجوس پلار می چرته روان دی ما خیال می ځان می چرته ترک لګولې دی ور زور پسې کس کار مارلو شي
کارونه دی خدای سر ته ورسئ. راځه چې روټۍ وخورو بړه شو. دا کارونه به سم نه زکینا وای وای روټه پټکه هغه د مشال کنجوس را روان دی اوس پر اندشته روټه وخوري مونږ بم داسې پرېږدي بس روټه ونو سرکړه چرګ مخړو نه نو ساډو کې مډو کې نه پاتې نشو نه نه ټول مخړو ډېر مزیدارو نه نو سخصوص کې نه پاتې نشو نه تاسو کار وکړه ام خامخ پټي والا ای کار کی اوسه ما ای سره به روټه خوریا نه مړه خدای چې دې راته وې دې دې بیا خو بازه د ډوډۍ په ټیم کې بره رواني هر ټیم بره رواني راځه کم ځای دی روټه کې خو دې چاره راځه غو خور یار راځه ستړي شو یار خدای غر کا پر دې روټه نه خوړه شیخ مولا ورشل کې اوپر وړه شابه سر کاله مې ته می اور خلیلا شابه دې اور خلی ورګه وې رشید د هر چا نه مې تپوسونه وکړو چې چاته ویم چې دا پیژنې څوک یې نه پیژني ته راکړه دا تصویر اس یو خبره ده څوک اگر دیدو به ورپسې ستړي شي خو دې به تاله چرې میلاو نه شي هم دې به زما ژوند کې راځي او ضرور به راځي هم زما په خپل ځان باندې بروسه ده هغه دې یو کس دی چې دنه تپوسو ته راځه جدی بیجی گورا اول نظر تا یما چ گوره ما وعده مې کړې اوې پېمان وعده ته مې ډېر شو کیږي او ډېر خسته اوې پېمان لګلګه مې خو هم شوي نو تا ته د وعده چا وی نو نور برانه څه ته پوس کې د جن کو نور کار څه دی که څنګه تروري ترور ته ته تروخ کړم مطلب مې دی چې د چا ترور خو به کړم نورې خبرې پیدا دره تو وای چې دا ځل مې پیژنې دا خندې ولی خندا پدې راځي چې تصویر څومره خره اوله کړي او سو ولی ته پیژنې سو بالکل پیژنم د دې تصویر نه زیات خولې دي ها نو ته څنګه پیژنې زما دوستې بس دا یو غلا چې دا خورا کوزر دي نو ته دلی دل ورسر څنګه وکيو ډیر په پرده کې ګرځي چاته ځان نه خای ولی سکارم دی وسره اے د دې خوښه وې دې لیدل وسره کوي خداره ته وې چې په فصل کې مغنم سمره کیږي نه کنه غنم نه کرو تیار خرو دا خو بیا ډیره ګرانه ده هغه د هغه جنې سره ملایويږي چې کم از کم په کور کې اوی اتیا من غنم پراتی اني کرم ته څه چلو کا ستا په ډیره مهرباني اے جنې ستا سلام زما او ستا چا ایستا ها دا څه کارو کوي صبر سره دلته ملاوشه زبط ته پوسو کما نو بیا په تازه حالاتو تفسیر وکو زوس ورزم زماله کار دی مين تاسو ری کار دی راځه زمم تاسو ری کار دی راځه یا
لکه دی جوارو که دی سکوله وگی می خوره وگی چا وگی دی خوره مالک دا به مال چا پا خول راده دلتا کینو راده راده دلتا کینو دارا تو آیا دما خیال نده واده کور دیلی دلی دی شابا سر را تو خوش خبری واورا شابا خوش خبری دارا چی دا کار بندو بس اوشو پلارا کی بی اومون تو افرین افرین اللہ دی دسترگو نظر نورم تیز کچی ورس کش پارس ولس کار موزی او مالی را کی دارا تو ایچو واده کل دیو ولی مای بکم ورس دا چی مولا بانگ سر میزان ور رسولی دی دوار پور از واده دی او لس بجی ولی مالا دی دوار تا خو پینزو رازی دی پینزو داسه نکه چلی گرشو و توی چلی بلانده شو دی زیرت پور ازیو که دی زیرت پور ازیو سوابی گرشو مالا تو و توی که که دی شو منی خیر دی مالا سریا لکسا برو که ویرشتیا پلا رکلم یو دو جینه که مخی در آغی نو روڈای لور کرو ورزو خبره وورا سریا دا یوی پکی تا خوخ شوی ستا دا زوانه ای تصویر و سره نمانه دا تصویر مانه گرزه دلی دی کنه بی مندی داره تو چه اوڑا و غنم خوبار کنه دیری کنه دا مالداره کوره نیخ کاری نواده را سره کهی آو خوک پا داسی حالات کی اولی دی نو مشکل دا خوبیان با هر حال زکوشش کومه او زورزم زمالک کار دی تکی نه سریا تو برو بیجه که صده خوراک کسی وینو مالا را که خیر دی که چنین وینو خیر دی چنین خونیش دا او دا یو چنه دا پدی گزاراو که کمانا پدی دا گزاراو که وی تو ور پاسی گرزا او زده ندارا ما نوری دا یو چنه و آغام زمان پا کسمت که نو خدا راکیم کسمت نیشتا پیمستا مازده خو بزیدی کنا نه دوسته موارده نکنم ستا دلات خو دخوار روزار شما خوار روزار یو پیسه بخرش که کنچو سپلارا در طبعه مانا که خلو دی پواکی که ولی در گور خوری نسل نکور سخور سخور رو در گور نیما رو نیخون نیما اخم در سره رو بی ویم دا سر رو اوٹه خود نزا که در کون زیم چی تا مانده شی پا خوده باور که ورست ورز اگردی گی نوزه که خود رو تاوی نکنه چه واتا کن ایلا برا نخلاش شی بس خدا برا لیا اخلی پخلی که تا برا نبیغم ای مانا دادا کنه ای که دا مانا یو موڑای مولی دا کنه نوزه بستاز وی نا زه بستاز وی بس ٹک تا او که وادا زمان اطلاب دی اجازت دی اللہ دی دا سوی دولی خوان که دادا پروردگار ایمان تا خیر کا بس تم رو رو جو پخی که تم رو رو جو پخی که جو بس سی اخرم خیر دیزا یو پلی رو پکی تم اخرم اے من مانی دیکن پل کار بکی بک پل کور مو اخری ها نو دارا تو وی چو سو نو رو جو پخی کم بس یو دیرش دیگا باخا کا ایلا منو پی میدا وڑا جو پو وی دیرش دیگا ویم پزل دینا را تیار رکا ویم تول کلی رو باندی رو جو پخی ویم زرد هم پا داسی ورز با دیواده ها چی پا دیکلی که دبل چاواده ای ویم پاگی که بوری جیمو خوری او دوله با بکیم راولو یه دادا یه دادا مولا خود دی دیکم چو ساید لاسا مرکا مرشی ویم گورو دیکلی خلکو ده تم معلومی و زم معلومی تا خوری جی آده کنه ویم خودی راسته دیم سوک جنج دم پریدی جنج ده زان پوی که زان ویم اول خود آقا جنه سر ملاقاتو که کنه چی واقعی خوخی ای او کنا که صرف در دیران چلون در پار در سر واده کهی وزا خیر ده در سنده پزه خو دیران اونه شیه کنا اوز نو مرده که تو خوال نسو کزه نسو شرط ده شرط داده چی تبا ما سر واده کی او زما مرگره چی کم ده کنا آغا بس تا سهیله سر وادو کی زرتیک دنو نو بیاغ ظلمه با دما ملگر سر کل ملاقات آغا بندو بس با زکو ما دوست زما کار دی خوخمی ده
زم چې خپل دوست سره خبره وکړم، ولې چې هغه خو ډېر نوزګاره دی، کلي په کلي ګرځي او د خلکو حالات معلوموي چې خلکو ته خوراک ښه میلاویږي او که نه. صرف ستا مخ پورته خیو، هغه هم یا په یو کړکۍ کې یا د دیوالې سوري کې، ورته به وایو چې شرمېږي، بس یې کار به دې وشي. آفرین، الله دې په ایمان خوشحاله کړه، لکه ته خو ډېر هوښیار یې. ربې، مخ خو مې بالکل د تصویر غوندې دی که نه، بس نور رانه کنجوس شوی دی، دا به د کنجوس پلار ته لاسه. ښه، زه ورځم چې ټوله مسله هواره کړم. خو ګوره، د وعدو ورېږې به ګوره، د جلۍ کور والا پخوي او ما له دوه درې تېږه رالېږي. وړه ښه ایټو، خو بس په خوراک کې دي نه سری، زه ته راځم. خبرې ته به کېږې؟ خبره مو رسونه داسې سم دی، ته ورځه، زه ته دعا کوم، ځان نه دې بل شه. یا پروردګاره، یا رب العالمین، ته د ما وعده وکړې او ما د دې پلار نه خلاص کړې، ملک جنار سما ته پاتې شي. ویم زمونږ د قسمت لپاره به کله ناکله په دې تنور کې روټۍ یا ولیده او یا به وسوځېده، نو مونږ به وخوړه. اوس هم دومره قسمت خراب دی چې یا ډو روټۍ ونه ولیده. یاره که خدای مې نه خطا کړي، نو دې ماشوم سره مو روټۍ دي او د تنور نه یې راوړي. ګورې که سکې بچې کور ته روټۍ وړم، داسې کار وکړه چې دا روټۍ ما نه ده که ولې چې پلار دې ما ته وینا وکړي چې دا روټۍ نه دي، دا به زمونږ کرته ویسې. او ته داسې کار وکړه، ترور دې راوله کور ته، مېلمانه راغلي دي. ورشه بچې، ورشه. ځه چې زما دې ځینې روټۍ چا واغېست. پلار ته پته ولګېده که نه، بیا به سره راکاږو. زما ځینې دا روټۍ ولې واغېستې؟ ښه راستاد یو، هغه خو ما ته وې زه لته ترور کرځم، لږ کار مې دی او دا روټۍ به زمونږ کره ویسې. نو تا دلته کېناستې؟ مالګه به کته ما چې پوره ده پکې وو که نه. پېژنم دې سپېره کنجوسه، په دې چل پیسې جمع کړې. مولا خو دې دا روټۍ نصیب مه کوه، سپېره ومو سپېره دې پرېښوده. داسې وې اسما مولي سړی خو نه دی، امریکې ته تللی و د جینکو د لاسه راوتښتېدو، څه په مشکله مې واده ته رضا کړې دی. دا ولې واده نه یېرېږي؟ څو یېرېږي نه، شرمېږي. او دا هم ستاسو خوشقسمتي ده، هغه وایي چې د جینۍ ریحانه نامه یې، نو هغې سره به واده کوم. دا خپله خوشقسمتي وګڼئ. ویم دا مې پوه کړه چې هغه به ما سره کوم ځای ملاو شي چې زه یې ووینم. ته هم دلته راشه، ما به کینولې، خو هغه وایي چې زه به ورته صرف مخ یم. د ماشومانو په رنګ یې خویېدی، بالکل د ماشومانو خبرې کوي. ویم ټیک ده، ته ما ته صرف مخ وښایه،
چیز دومره وینما چاغه تصویر والے دی کو سوبل سوګ دی مخه ما غری خنور له چاته دی مطلب می دادی چې نورم ډیر سمارت دی ټیک تا ستړی رې مهرباني ته مهرباني پریږده ته اوس لاړ شه لګرام وکړه چې زه دې سره ستا د واده خبر وکم چې ستاسو واده به کله پوه شوم دادی واده خو به وشي خو زما ستا واده به کله وي هغه زما ملګری ده په کومه ورځ چې د هغې واده وي په هغه ورځ به زما واده وي یاله ته ماله دړه صبر راکړي Thank you.
لګوي په زړونو نا لیونی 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 دې کوم ځه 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 جنا کوله شرمېږي د شرم ګوډې دی خېټه د مینې نه ورته خېټه وایم نور خو ټول وجود سلمان خان ته تللی دی څنګه یې ښې اصل کې زما ډېره زیاته خوښه شوې دا ولې دې خو لکه د ماشومانو په رنګ خبرې کوي د شرم د لاسه ګنې دومره درون وجود دی نه رښتیا دومره درون اواز دی لکه د زمري ریحانې بیبي لیدلم خو وشو کنه خو کنه میګو خوړم راځئ ریحانې بیبي چې ځو نورې خبرې به ورسره زه وکړم راځئ چې ځو راځئ شکر دی چې لاړه پروردګاره دومره عقل پکې نو چې ځان سره به شامروتو یو شکرې مې مراغشتې وې داسې لیدلی وې پلما چې دومره منډې بې والې وې چې یا لکه زما د زړه خو د ارمان و چې مونږ دواړه چېرته خپلو کې کینو دوه خبرې وکړو ذهني انډرسټینډنګ پیدا کړو او بیا واده وکړو نو خوند به کوي انډرسټینډنګ ته ساجت دی بیبي ماشوم دی او دا شرمیله انسان نی دا د واده نه پس د ښځو په اشارو چلیږي چې واده وکړي نو بیا انډرسټینډنګ پیدا کوي هسې خبره خو دې ټیک ته خو دا نه پوهېږم چې پلار ته به څنګه وایي چې ستاسو رضا وي نو د هغه پلار به ستاسو پلار نه راولېږم او دا رښتې خبره به وکړي بیم دا خبره مې دې خوښه شوه خو یوازې د هغه واده نه زه زما د واده خبره به وکړم ولې چې زما او د هغه ډولۍ به په یوه ورځ وځي بیم غم مه کوه د واده نه مخکې به دې کوټې کینم خو بیا به رایته وشي نه نو په تا کې د خوخوالي دي سره چې هغه نجلۍ هیلې بینه د خېټو خوښو نو ته په څه پوهېږي دا الله فضل دی پهلوان یمه پهلوان ورشه نن سبا جنکونو ته بوځه که نه پهلوانان خوښوي پهلوانان ځکه خوښوي چې څوک ته بره نشي کتې زه مړه نو ویم بس ټیک ده ویم که ته شو واده یې که نه او زما خرچه پکې نه کېږي واده دې وایې که خو که زما پیسې پکې نه کېږي که نه دې واده ته دې تیار نه یم ویم پلاره د میګو د خوراک شي د میګو د خوراک ګوره ګوره نو چې ته ما واده وشي ته به هم پکې خولې څکې که نه ام جستان سپاتی شنو زبا یو خم کرا تا خو تالی تر داغی نبری دی چو سورو تیویخ نیگستی پا تالی پریدا کٹوائی کمزا کی کوا کٹوائی کچی مانا سپاتی شی کنا بس کتا بکی را تاو با
کاکاجی ډیر ښه لک دی او ډیر د خوراک ټوله محکمه هغه سره ده ډیر پخه پوسټ باندې دی یعنی ښه ده کوم دی ډیر د خوراک محکمه هم د هغه سره ده شائستہ رشتہ بمراسی ملاقات بندوبست ہو گئی کبھی رشتے ناراضی مطلب مصروف سڑے خو خبر دوا دادا ز سچل بکول غواڑی نو خ زوزم ہسی سی کلم چی خبری کے نو پتن دی متا غوز ماتی گی کلا کلا خود ہسی مسکی کی گا کنا مری دو وعدن پس بدر تا ٹول من مسکی مسکی گرز او بے گرزی دو وعدن پس کل بے چی دنیا نشتا کلا بے مرچکی نشتا کلا بے غواڑی نشتا خوزا خیر ستا دا مسکا دا پر والا سی لک پرائیویٹم گلشن خبر کما چی ملاقات لدی سخر را روان دے زلالم یا اللہ تدی اگو سر بسوک سنگ وقت دی رہی دو سوری اندک کفی کر زمولے ما چستا مخو ماری حانی دا دا دیوار بسوری کی وخولو خوش بے پلار سر سکو ملاقات ضرور ملاقات ماں
خبرې مه کوئ، دا هر څه په ما پرېږدئ. کاکا چې کومه طریقه درته ما وښوده وما هسې وکړه. بالکل بالکل، همدغه شان دې ودان هوټل کوم نه شته، همدغه طریقه به کوم. د پلار عضوي د دواړو په غوږونو کې د روټۍ ډپار دی. شومانو زه دنه لاړم. ځه ځه په مخه دې ځه. خراب ہوتی ہے بس شبا ايه بس شبا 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 بس شبا
زما گلشن خان سر ملاقات ہو دماغ کا سے بالکل ٹک ٹاک سوس پینو خنور تب ہی نہیں والے ہو بالکل چرگوٹے اخکارے تو نری نری لاسونا نرے نرے اخپے اسی لوری ڈیر اگرانا تھا وہ اللہ تا آسانا تھا ما تو اس تنوی جیر چاہر رکھو لے اما سن بندہ دی لوری زمات لوری ڈیر ضروری ہو کینی بیا باغی وے چپلار دلور لدوم رتانگو چھ زما میرا وے دولا دولا آنگو زخر ڈیر چستا سر ازرار ما خبورشو اسی کاکا جی دوادہ نیوتا مکلے کی خودا یا لوری دنے کیا پکار کے تادی پکار رہا انشاءاللہ دی رات ان کی اتوار تبا جنگ رہا ہے یا لکا پیم دا جنگی دا پلارا نا خود اقبل وجود پٹو اس چی دوادہ زرمی دا نجوڑو مصبب کیے گی زما قبولی خدا راستے ما دا سوچ کول مل اسنا چرت انکار راتون کی نا انکار بھی درت سر کوم زما ستا بچن تو دیر ہو گئی کنو سنین دشمنان خو دربان اس غلو ما کنا افرین بڑا پاور دے رہا باندی I'm not afraid.
جان الله خای سور ما نو لیدلې د خپل جان الله خای سور ما نو لیدلې چپینه می دستر کو تور ما نو لیدلې چپینه می دستر کو تور ما نو لیدلې هی ته محبت کې دم رزور ما نو لیدلې ته محبت کې دم رزور ما نو لیدلې وای هی باران باندې خوشی بولم د وسل په خوري جانان مل لگوی تور مانو لیدلے جانان مل لگوی تور مانو لیدلے چس پہ نوی دستر کو تور مانو لیدلے چس پہ نوی دستر کو تور مانو لیدلے وای تو محبت کے دم رزور مانو لیدلے تو محبت کے دم رزور مانو لیدلے تو محبت کے دم رزور مانو لیدلے زم ډیره خوشاله یم په دې نوي ژوند ګوښه استي
انشاءالله چې موږ دواړه دغسې خوشحاله ژوند تېرو که نه، نو د کور نه به جنت جوړ کړو. جنت ریحانه به هم ډېره خوشحاله که نه؟ اجربه ما نه خو بیخي هېرو چې ستا په ریحانې باندې به شپه څنګه تېره شي. ولې حال د ویلو نه دی؟ اخر چېرته شوې دی چمنیا؟ وای چې په خپله وویني نو پته به درته ولګي. وای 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 منڈی انسان دے Ah!
الله بخير کی الله بخير کی زما یو ډاکټر دوست دی زما غره ورشه مشوره به سره وکم ان شاء الله ستای لا کی خدے بخیر کی زبر سے بندوبست ہو کما شاب کو گڑی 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 گ
نگردی نه اوش بڑی گا کنا نه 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 گڑا چلا جنا تا خوڑو پاہا یا نا پئی گے اوش پتا گڑی گی ڈاکٹر صاحب سڑے سشو سشو سڑے سشو سڑے زبرتا تپوس کم چھ سڑے سشو کمال وت تپوس کے انجیکشن وت تو کو کمال وت کو وہی پیسے تو
خدای زماری تو بای دیری اس پسی کو ما خود سر اگا گڑو لے دے اگو ماما نتپر بدل اکلی اس پسی کی گی تا غم مکا ولوری زبیا ڈاکٹر لورزو ما چیسا چلو کی گلشن خو پخیٹا ندے فاغا دکانداران بخیر تکینے ورا کاکا جی ماور تا غلط انجیکشن لگا ولیو انشاءاللہ زر براخ کارش او کرا ڈاکٹر سے کدا سونو شو کدا نو پیمان پدی بل بکا تراشی پموسی پتا اوری دلم پموسی پتا بیم پتا درتا شتا چ دلتا کی تما سنرا وستی او کنا زے دلتا ور را وستم جمال کاکا گلشن ڈاکٹر لا پوتلے او دغٹواری کمول دا پارا او ڈاکٹر ول داس انجیکشن والو چالا کرا پیرانو گیت شو وے ڈوب شو گیت شو او کنا زکا خما کور پری خو را تختی دم چ گلشن با مانوس بدل اخلی نمی پری دی د سبدل ماری ہانی تے چل نو کھولے تا خلولو چ دے غصہ چ تی تخنا وا نوس بس کی دا سوچ کو دا بلا بلو بلا ہے پری دا وی مشال کنجوس یہ گلشن ہو ڈاکٹر ہو تو غلط انجیکشن والے ہو غیب شے ہو بیا خدا طول دکانداران خبر اول پکار دی ادھرے کا چیتا زینہ انہوں خوزی خبر ہے کہاں وہ ہے وہ ہے وہ ہے
Ara, ara, boza.
خیلی